دا غوښ کې تاسو ته یو طریقه درخې ما چې د دې طریقې په ذریعہ سره تاسو وکولای شئ چې د هر چا د موبایل ټول ډیټا وګورئ بغیر پاسورډ. هندستانو کله چې تاسو چا سم موبایل واخلئ نو دی په خپل موبایل کې یو ګیلری ته پاسورډ لګولی وي، واتس اپ ته پاسورډ لګولی وي، نو نه تاسو د دې د موبایل د ګیلری ډیټا کتلی شئ نه د واتس اپ ډیټا کتلی شئ، ځکه دی په خپل موبایل کې یو ګیلری ته لاکور لګولی وي او واتس اپ ته لاکور لګولی وي. نو په دې ویډیو کې تاسو ته طریقه درخې ما چې د دې طریقې په ذریعہ سره تاسو وکولای شئ چې د دې د موبایل ټول ډیټا وګورئ بغیر پاسورډ. او هو دوستان ګوره له دغه طریقې چې تاسو غلطه پایده نه اخلي، دغه طریقه تاسو د خپل کشرانو په موبایل باندې استعمالولای سي یا د هغو کسانو په موبایل استعمالولای سي د کوم چا په موبایل باندې تاسو نظر ساتل غواړي، د په خپل موبایل کې کوم ډیټا دی کوم تصویرونه دي، نو د هغو کسانو په موبایل باندې دغه طریقې تاسو استعمالولای سي. نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ او ویډیو له خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ تر څو هغه له دغه طریقې څخه پایده واخلي. نو نور وخت نه اخلم، زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوم. نو دوستانو کله سم تاسو چې تاسو موبایل واخلي او د دې په موبایل کې ګیلری خلاص وي، نو د دې په موبایل کې ګیلری نه خلاصيږي، دی په خپل موبایل کې و ګیلری ته لاک لګولې وي. کله چې تاسو د دې په موبایل کې واتس اپ خلاصوي نو واتس اپ هم نه خلاصيږي، هغه هم له تاسو څخه پاسورډ غواړي. نو زه تاسو ته طریقه درخایم ما چې د دې طریقې په ذریعہ سره بغیر پاسورډ تاسو د دې موبایل ټول ډیټا وګورئ، هغه کدي ګیلری ډیټا یې کدي واتس اپ ډیټا وي. نو د دې لپاره په هغه موبایل کې تاسو یو براوزر خلاص کړئ، هغه که هارد براوزر وي. کله چې تاسو په هغه موبایل کې براوزر خلاص کړئ سرچ ته براسي او په سرچ کې به تاسو ولیکي فایل، بیا به دا کما ورکړي درې واري سلیش اس ڈی کارڈ سلیش دغه کوډ ګوره تاسو ونی، دا کوډ به تاسو د براوزر په سرچ بار کې ولیکئ، سمپل په ګو بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله تاسو په ګو بټن باندې کلیک وکړئ نو ګوره دوستان تاسو کتلی شئ چې موږ ته د دې د ګیلری ټول ډیټا راوړل، دوست هغه ټول ډیټا موږ دلته کتلی شو. ګوره دغه اپلیکیشنان دي د په خپل موبایل کې ښه دي، دغه رقم وزر اعظم تصویرانه ویډیوګانې راولم، سمپل ګوره ما په ډي سي آی ایم فولډر باندې کلیک وکړئ. ګوره دلته وزدا د فیسبوک فولډر ده، دلته د سی له فیسبوک کوم تصویرانه سیو کړی هغه راځي، کیمرا فولډر ده کوم سی د نیمه اخستې دي، واتس اپ فولډر هم راځي هغه درخایمه. نو سمپل ګوره اوس په دې فیسبوک فولډر باندې ما کلیک وکړئ، دغه ټول ګوره تصویران دي، په دې باندې زه کلیک کوم. ګوره دا تصویر ده، دا تصویر ده، دا تصویر ده. ګوره هغه ټول ډیټا دلته زه کتلی سم. نو هلته زه ګیلری خلاصومه، ګیلری پاسورډ غواړي، خو دلته ګوره هغه ټول ډیټا زه بغیر پاسورډ کتلی سم. او دغه رقم دوستانو کم چیرې دی واتس اپ ډیټا کتله، نو لاندې سره سي دلته دی واتس اپ فولډر هم درته راړوي، هغه فولډر څخه تاسو کلیک وکړئ، تاسو ته دی واتس اپ ډیټا هم راړوي، یعنی د سی په واتس اپ کې چاته تصویرانه لګلی وي یا د تی چاته تصویرانه لګلی وي هغه هم دلته راوړي. او دوستانو که چیرې دغه کوډ کار نه کوي یا دغه کوډ تاسو نسی کلیکلی، نو یو بل طریقې هم درخایمه. د لپاره سمپل تاسو سرچ ته راسي او په سرچ کې به تاسو ولیکئ تعلیم seo.com/gcode، دغه به تاسو ولیکئ سمپل سرچ به کوي. کله چې تاسو دغه ولیکئ سرچ کې لاندې به راسي، کله چې تاسو لاندې راسي ګوره دغه کوډ دلته لیکل شوی ده، خالي به دا کوډ د سلیکټ کوي ټوله کاپي به کوي. کله چې تاسو هغه کوډ کاپي کوي نو به سمپل دلته راسي هغه کوډ به دلته کې پیسټ کوي، سمپل په ګو بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ، نو دغه کوډ به سل فیصد کار وکړي. او د دغه کوډ په ذریعہ سره تاسو بغیر پاسورډ د هر چا د موبایل ټول ډیټا کتلی شئ، هغه کدي ګیلری ډیټا او کدي واتس اپ ډیټا وي. که ویډیو خوښه شوې وي ویډیو لازمي در سره شیر کړئ، او د داسې نورو ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ځکه موږ هر ورځ دغه رقم ښایسته ښایسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو. د ملاوی په نور ښایسته ښایسته ویډیوګانو کې په دعاګانو کې مینه ساتئ. د خدای په امان.